ټولو منځونو کې غوره منځ کوم یو دی؟ په ټولو منځونو کې غوره منځ هغه د جمعې د سحر منځ دی چې کله با جماعت ادا شي. د جمعې منځ نه، د جمعې د سحر منځ چې با جماعت ادا شي. ټولو منځونو کې دی د غوره منځ نشته. او خلق چې کوتاهي کوي د ټولو نه زیات نو په دغې منځ کېږي. اکثر د جمعې د سحر منځ پرېږدي. ډېر خیال کو دا قیمتي ورځ ده چې دا رانه اسې نه تېرېږي. دې کې درود شریف ډېر وایو، دې کې درود شریف ډېر وایو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای څوک چې درې کارونه کوي هغه لزګ ذمہ داری ورکوم چې دا سړی به جنت ته ځي. من اکل طیبا، څوک چې خوراک حلال کوي، رزق حلال، د چا چې نوڼی حلال. انبیاء ته اول حکم د رزق حلال دی، وروستو د عبادت حکم دی. واعملوا صالحا، دا وروستو دی انبیاء ته. اول ورته الله وی رزق حلال خورئ، بیا ورته وی نیک عمل کوئ. نو اول چې د کم بنده رزق صفا وي، حلال وي. مونږ چې کله روټۍ ته کینو نو خلک وایي د روټۍ آداب دي او سنت دي. ټیک ده، څه دي؟ په بسم الله به وی خورو، په ښي لاس به خورو، خپلې مخې ته به خورو، نوڼۍ به مناسبالو. دا ټول آداب وروستو دي. د ټولو نه اولنی ادب دا دی چې ستا مخې ته کوم رزق پروت دی چې دا حلال. دا نور وروستی خبرې دي. اول رزق حلال. د چا چې رزق حلالي د ده به دعاګانې قبلېږي. انبیاء دعاګانې ولې مقبولې وي؟ د هغې به اکل حلال و اکل حلال، حلاله نوڼۍ به یې خوړله چې رزق حلالي د چا. بل وعمل فی سنت، او عمل د سنت موافق. هر عمل چې کوي هغه د سنت موافق. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقې کې مونږ کارونه ډیر کو، خو د سنتو خلاف کو. د سنتو موافق چې څوک عمل کوي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ورغه حجر اسود ته مخامخ ودرېدو. چې د حجر اسود کاڼي ته مخامخ ودرېد نو حجر اسود ته وی والله زما دې د خدای په ذات قسم چې ته یو کاڼې، زتا پیژنم چې ته یو کاڼې، نه چاته نفع ورکولی شي نه چاته نقصان ورکولی شي. ته خو یو کاڼې، روح نه لري. خو وی که ما خپل محبوب ستا په ښکلولو نه وی لیدلی نو ما به ته نه وی ښکل کړی، خو ما خپل محبوب ستا په ښکلولو لیدلی. هغې نه پس را روان شو، حجر اسود یې ښکل کړ. وعمل فی سنت، چې عمل ستا د سنت موافق. هر عمل چې کوي د سنت موافق. مونږ اودس کوو که نه، ټوټۍ ته کینو بس زر زر یو لپه به مخ وولو، زر دا لاس ورته داسې ونیسو چې زر یې لون کو، زر خپې لون کو.